نخلو نصبري زكا تنرقست الاخغر خان باقلس خبر اوري دلنواري ما تول استا كمزوري دتروري خوزا شتو سويا ما غسي بكي زان مولكو بچي ولا ما جي زان مولكو وزي قلي دتلنوارم تبو کلی پسر روزه تخوی آوازه نا زمان دستر زمان ما سر ویلی می دردنو چه زب تاسر کلی لزم او اغا ارسو پخپل وینم بیاو فیچر لیکم او رشتیا زوری تسیب نو مخلو زمان پا کلی گی هاو آو خوی دا خان وی دیکار تیس کلی پری نگ دی اغا دیر زورور و ظالم سڑی دی ده کری ده خان ده لخکر خان زوی ده غر کلوی ده نو بساری لار ده محی ده خان پشابانی که ده اغا پلار لخکر خان ده نو زما پشابانی اغا بار ده روزاری چاوی بچی ده اخبار دیر بی طاقت وی و حالا چی پاک بی تو بری چلو سر کلی تزی جی انکل ده فیچر دلی کلو پارا زما ده سرت لڑی زوی ده آو دفتر به اجازه در کی؟ نا کارزم دفتر ده پار کلوارم خواه تکیرم وزد دفتر ده تلفون کن نو بیا وزده سکری دست تری را ته ویلو چې تا جیل نه راغلی نورې درته څه څه ویلي دي خان همدا چې ته ډېر بدل شوې موسمونه بدلېږي وختونه بدلېږي نصیبونه بدلېږي خو انسان کله هم نه دی بدل شوی نو زه به څه بدل شم نشه دی نه پریښود کوشش کوم چې پرېږدم ولې که نشه په زړه مې ډېر غمونه دي خان او چې قصور کښې را شم هر سره نېر شي تا سره څه غم دی لا چې خان زه غریب والی یم ما سره مینه ولې څوک نه کوي او دا چې خان ما سره نوټونه ولې نشته خان چې خوشبویه کې نشه خبر تاسو بار بل نستی د شغاله خبرې مې اورئ دی خو هر وخت هم داسې لګیا دي تاسو راځئ که نه نه کینو نه بیا بار ته یو هوټل کې روډ یم ډېره ښه ده ځو بالکل مور thank you.
نه نور مزل نشي کېدی باچا. خو ما ته هم دو لږې غوږ نه ښکاري. یو خواته پولیس راپسې دی او بل خوا جلاتې او د ډوډۍ درک مو په خلابیل نه لري چې دا زمونږ نوم څه ژوندون دی. یو ورځ به داسې راشي چې د لوږې نه به مړه پراتې وو او د دې نه به ښه دی چې یو بل په خپله ختم کړو. زما خو دا زړه غواړي چې چېرته دریاب ته مې ورټوپ کړي او ډ ژوندي پاتې نه شو. ما خو درته ویلي وو پیره چې مخرورتیا اسان کار نه دی. نور مخوران مزې کوي او زمونږ دال دی. که تاسو زما ملګرتیا نه شی کولی نو خپلې لارې بیا لولی شئ. زمونږ دا مطلب نه دی پرازیه. مونږ مړه کېدې خو شو خو تا نه شو پرېښوې چې دا خبره ده. نو راځئ چې ځو. چېرته؟ زیارت ته چې په خېټه ماړه کړم. ډېر اعلی. ایله به لنګر تیاری. راځئ چې په ورځو باندې چې ځو. کمرس چې په دې لاره ګلفام زی ور سره مې زړه په لاس ته مینې جام زی. واه بچې ولا ایله چې مې زړه یخ شو ترور جاري. زما زړه خو به اله یخ شي چې ته د نرګس سره مې لس لاړ شي. ستا نرګس مونږ سره په سمه خولې خبرې نه کوي. نه مونږ به سره مې لس لس لاړ شو ترورې. ما درته ولوم میلې دي چې دا خیال دې د زړه نه وباسه چې میدان نورو ته صفا شي. ترور جانې هغې چې په تالي کې ماته شي که نه ما ته ورته مه وایه. نرګس د سرو زرو مرغۍ ده او که یو ځل د نه والوته نو بیا به ټول عمر لاسونه م راوړي. مطلب دې څه دی؟ خانان پرېږده شهزاده د لاسه ونیسه. دا غریب شهزاده چې د لوږو تندو په دریاب مې ورګډه کړې. دنیا په امید خوړی شي ترور جانې. اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون ان الذین کفروا سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله. السلام عليكم. وعليكم السلام. دا چرته وای دومره ورځې چې نه وای غلې شه څه کوې په چا مې وژنیسه. دا چرته وای دومره ورځې چې نه وای. نن دلته سبا هلته زمونږ یو ځای خو نه دی که نه؟ کله نا کله خو را چکر کېږئ که نه؟ اوس خو پولیس هم نه راځي دلته. د پولیس پرېږده وږي وږي د خوراک به څه میلاو شي که نه؟ وایي د خوراک به څه میلاو شو که نه؟ ویم د بابا لنګر دي څه لیرش ګېنټې جاري د نه ورشې او ځانونه ښه ماړه کوي. راځئ راځئ راځه زرغونې راځه چې ورځو پې. ولې ته نه ورځې په راځي؟ نو بیا دننه ملنګ بابا له ورشه نور خلک هم ورسره ناست دي. زه به دننه څه وکړم؟ ملنګ بابا ډېر د کار سړی دی ورې. او او پاسه پاسه دننه ورشه. خدا په خیر راکړي. هاتو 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 هات
زلمیا تم تو ننا لنگر تا ورشا ڈوڑے اخرا زوگے نیم تخو اولم دل تراغلے سوگے تو لو خمزہ پل انسان دشمندار را تخکارے آو جی سمر دی وجلی دی ماں ماں مائی سکنے دی وجلی بابا ملکا مجرم نے مظلوم ہیں دل کا سل رازے انصاف وارم مائی سکے گا ماں ستا پزر کے دا پٹنگار تاو تر مارو رسید دا بیا دارا تو اے بابا چی دا انگار با کل سڑی گی پزر کے بل پٹنگار دوم رزر نسڑی گی سلمیا او بیا یوازے تو پدی اور کنسو زی نور خلقم شتا دے نور خلقم شتا دے نور بابا آوے راتا غم جن کو زلمیا چھڑا ہونے داڑی رلویا کی صدا بیام ددے موتا اجازت نشتا زا زا بل وقت راشا زکا چی بابا دا کوٹینا باہر تا نروزی زا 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 بل وقت راشا دا دوی مورز دا چی دا غولی زیڑی دی او مونگیو باز دا را تاوایا چی دا دیگونا پخکلی چاو دا خانانو مال دی دا خانانو دا کمو خانانو وی دا کمو خانانو دا کامدار خان کنا اپو زیارتونه نمنل جار دی خید لخکر خان چاکای پا دی لیند را وارو وی بولا اولاد اونور کی کخیری نو گندی کامدار خان پا خپل امرازی وی کامدار خان پا خپل امرازی وی ام پرون امرا گلیو او آغا بل روز امرا گلیو او ای نن بم شیبی گلی لراشی کخیری خدای ارتا تو گب را گوی زبا باجی لورزم دیر ساتو شویات زدن خواب واو در ایدل ایر خمی وار ایدل پیرا نو بیا من با کام داری تلار نیسو اگا پیرا دا تما چرتا بوزی سانجی دا سی زیدا چی اول بوی چری نیتلی ایسی بالا کم دی یکینن چی تبال تا دویر سکنو دی سکترا سرے سانجی تو خوشحالی و سکنوں گا سرے ستا دا خوشحالی تما دیر اگران گا نرگس ستی ماں چال وقتی آدھے آو نرگس راغا تا پتو لگی دا چی زمان پا خبر دی باقی دا عمل شروع کرے دی
او ته بابا سلام لزی راځي ستا په کومه خبره معامل نه دی کړی لخترخانه دعا دې وکړه آو ومې کړه نو بیا راته چې ځو نه هغه مشر ملنګ بابا سره خو چې لیدلو کو کنه کشر ملنګ راته وایي چې هغه آرام کوي ته چیلې هغه کوټه ناستې چې موځي که نه نو بیا زر نه روځي بیا زه چې ځو څنګه چلې نن داسې ډېر خوشحاله غوندې ښکاري خیر خو دی که نه نن بیا چا سره لیده کوم چا سره راځه خو که نه دغه دننه وګوره دا څوک ده تا دا نرګس خخا نرګس سلام علیکم و علیکم السلام دادم زارت لر اوسته ده سر راوسته می وا دا کام در خان دی چه تی اروخ ذکر کی نو بیا بس سرشه کی نه چه زو کنه نه نو ما سر خپل گاڑی شتا کنه تا خپل گاڑی پریدا نن بده نرگس سر دوڑه خود سنگ نرگس بلکل تاس رازی کنه خان جی یره زما خیال چې ته خیال میال پرې دا زه به د خپل ګاډي کې کلي ته ولېږم که نه دا نوکران یم رخصت کړه ښه هلکه توریا سلام ګله تاسو کلي ته ورځئ زه به لږ سات پاس درشم د لښکر خان سره لاړ نن دی دې څه کړلېږم چې کامداري ته ووایې چې پرازې به دې وینه پاکه کړی کڅکي پوهشوې لاړ وکړه دا دې بیا پاشه کړې ته خېږه اوبه چېرکو پوره ما بیا بس پوره پوره Vamos a pedir. ¡Vale! ¡Vamos! ¡Érala! ¡Carcho cajeri, pirá! ¡Agasilla! ¡Se dushman was la bosa! ¡Se dushman este mali! ¡Esa was la no! ¡Cartusam! کالتوس کم دی داری دا خو روپای دی دا چرته وی پیرا با دی واسکت کی واسکت کی دا کامداری دا تخکاری آغا دا گاڑی نمی راگشتے دی دا طول روپای واسا پیرا آخر ار کالتوس پیروڑا لکا چه کامداری باست دا بدل آغستو کوشش کئی آدم خان بهر په نوکرانو تور چلې حلال کا د څه دپاره ستا د سر صدقه به یې نه کوزوله سه شکر دی چې خدای پاک د پرازي د حملې نه بچ کې دا ټول د باباجي برکت و لښکر خان ټیک وې ډېر رسېدلې ولیدې
کزې سلام راتلې راتلې نه نو چې دا خبره ده نو زه به د بابا جی په مزار شمې بلیږم. شمې نه، دیګونه پرې پخه کړه او د خدای په نامه ورکړه. ښه ده، زه به لږ آرام وکړم، اوس له سهار راسې خلک حجرې ته راتلل او آرام ته سم نه شوم. آرام ته تا دلته څوک نه پرېږدي، ته حجرې ته ورشه. اوس خو د حجرې نه راغلم، بیا څوک راغلی؟ عیار دې راغلی ده کاکا. خخ، د پرازي د ډزو نه به خبر شوې. زه حجرې ته ورسم، چای راولېږه او ورسره سپیس کړه. ډېره ښه ده. شوکتی تا قمر خان سره زما د پیسو خبر وکړه او که نه دا ټینډر منظورېدو وخت هم رانیستی شو. په دې حال کې زه ورته د پیسو ویلی شم، یو څو ورځې خو صبر وکړه. که نه ډېر صبر به ورته وکړو لښکرخانه، خو پرازی زما نه اړوړي نه. پرازی بلا سي، خو ته کمزورې مړه روکې که سړیا. ښه رښتیا د نوکر به څنګه شو راتورې؟ کور کې دې ډاکټر مې ورته نیولې دی علاج یې کوي. سر رپورٹ ما پورٹ پا اے دے یارا پا یو خوشی سڑی باندے پا زوس رپورٹ لگو خاص خوئے در نوڑی نیدی مطلب میدے چھے سو اسلم مسئلہ سا گاڑے ماڑے نا نا ستا ستا دوا پکار دا مارا خطا پریدا دا خبر دارا تو ہے چھے گا نرگس دی سنگا دا ستا ایڈی صفت کولو آسن ویلی چھے دا نور خانانو پشانتی ندے چپ چپ او ساده ساده دی. اوه یا لکه دا ته دا هغې په وړاندې دومره شرمېدې ولې؟ یاره که رښتیا را باندې ویله کرخانه که نه نو د پردو ښځو پر وړاندې زه ساډو خبره نه شم کولی. یاره واقعي چې ډېر ساده. سلام علیکم خانم. وعلیکم السلام. علیکم رښتیا خبره مې درته کوله، هغه تحصیلدار صاحب راغلی و هغه ویل چې زموږ د کلو تر منځ هغه د شاملاتو ځمکه نه ده او حکومت خرڅوي. دا خو زړه خبره ده. نه نو حکومت اخر دا ځمکه غشته ولې چې اوس یې خرڅوي؟ ګوره سمه خبره دا ده که نه چې حکومت دا ځمکه شوګر میل دپاره اخیستې وه او مونږ او تاسو ګنې او چکندر کرل پرېښوده. نو شوګر میل په ښکته کلي کې ولګېد او اوس دا شاملات چې دی که نه دا د حکومت نه لګي. ښه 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 ځکه حکومت خرڅوي. یاره ته خوریمه چې د حکومت نه ځمکه ځان نه واله. ګور دا لوک دېم ډېر دی او پیسه هم درسره شته. زه به دا خپله ځمکه کمه ده چې ځان له نور غم په بیه واخلم. نه نه لښکرخانه دا کیسې مې نه لګي دې موقع په څه بګورې ارمان کې. نه نو ته تیز ځان له پخپله ولې والې په خاورې والم. زموږ خو څهغه د نانې خاني ده. نیمه ځمکه مې شاړه پرته ده، ګټه مې کمه ده او خرڅ زیات. نه نو ته د خو دې خو خرچې کمې ولې نه کمې خرڅې تا غدن لر گس مرگس خرچه نوری کمی خرچه تا سم معمولی خرچه دی مالتا دیتم خرچه دی. ستا تا دیر مختور نیم کاکا جی چی بلال میں دو مرگ دخونی نا بچ نکڑے شو څوک بچې زه دې نه پېژندم. زه مرادلی یم. ښه ښه مرادلی ته دا راته ووایه هغه بچی چې بلال به کله راځي د ښار نه. ته وګوره وعدې تیار دی او دی په ښار کې پاتې شو. دا ته څه وکړه کاکا جی؟ داسې وکړه مرادلی بچی چې ته ښار ته لاړ شه او بلال بچی کلي ته راوله. ورته وایه پلار دې د واده ټول تیارې کړی دی. ژورشه ژورشه بچی چې کلي ته ورشه زه بیا ښار ته هم لاړ شم. بچی
دا څوک دی بچی؟ دا زما مرګری دی رضا. ما ویک دلال دی. ته کور ته ورشه، موږ ورځو. تاسو چیرته ځئ؟ موږ تڼۍ ته ورځو. رضا به تڼۍدار سره د بلال د مرګ په هکله خبر راته راکوي. ولې بلال مړ دی سر؟ نه، زه ستا د زوی بلال نه، د بل چا خبره کوم. هو کنه، پام چې بلال ته مړ ونه وې. هو دې مېلمه ته خو موږ ګاډو د بلال د واده خونه وې. تاسو ودرېږئ زه بله د واده کار راوړم. شبروس کاکا، اول هم داسې ګډوډې ویلې وو که د بلال د مرګ نه پس دغه شان شوی دی؟ اول خو ټیک ټاک و، یو هوایي ډز څومره لوی نقصان دی. زلمی زوی خود تور خور لاندې شو او پلار یې دی.